بسم الله الرحمن الرحيم. باب خير الجيران. عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. دا 55 باب دی د ابواب صحیحونه د صحیح بابونو نه په کتاب الادب المفرد کې چې امام بخاری رحمه الله وضع کړی دی او لګولې دی. په دې باب کې به دا خبره ذکر کړي چې د الله په نسبت باندې هغه گاونډي غوره دی چې کوم انسانان په هغه باندې د خیر گواهی ورکوي. دا څومره لویه خبره ده. په دې حدیث کې بشارت هم ده او يره هم ده. ځکه که چېرته سم سړی وي ګاونډي د صفت کوو ګاونډي د نه خوشحاله نو الله هم د نه خوشحاله دی، که ګاونډي د نه خفه الله د نه هم ناراضه دی. 15 نمبر حدیث صحیح د عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه نه دی چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل: خیر الاصحاب غره ملګری د الله په نسبت باندې عند الله تعالی د الله په نسبت باندې خیرهم هغه دی خیرهم چې هغه غوره وی لصاحبي د خپل ملګری د فاره. وخير الجيران او بهترین او غوره گاونډي عند الله د الله په نسبت باندې هغه دی، یعنی الله ته هغه گاونډي غوره ښکاری، بهترین ښکاری، افضل ښکاری. خیرهم لجاری چې هغه غوره وی د خپل گاونډي د فاره. ګورې په دې حدیث کې خیر الاصحاب هم ذکر شوی دی، غوره ملګری. خیر الجيران هم ذکر شوی دی. امام بخاری چې باب لګولې ده په دروستنې جمله باندې لګولې چې وخير الجيران، ځکه دلته مسله د گاونډیانو شروع ده او دا امام بخاری رحمه الله فقاهت باندې دلالت کوي چې د خپل باب د لپاره مسله او لفظ رالی. نو دې حدیث کې یره هم ده او خوشحالي هم ده، یعنی غوره انسان د الله په نسبت باندې هغه دی چې ګاونډي ته خوشاله وي. نور سره په ځان باندې فیصله کولی شي چې زما نه ګاونډیان خوشاله دي که زما نه خفه دي. نو که چېرته د سړي نه ګاونډیان په اور کې ولاړ وي پوه شي چې دا سړی په خپله په اور کې به وي، او که چېرته خوشحاله ودنه نو الله جل جلاله دنه راضي دی انشاءالله. نو دا حدیث یو قسم ته بشارت هم دی په دې کې او بل قسم ته په دې کې خطر خبر هم ده. نو مقصد مونږ ته دا دی او هدف مونږ ته دا راکوي، غرض دا دی چې ځان ښه سړی که ګاونډي سره ښه سلوک وکړه ضرور. ځکه اول سر کې کله چې د ګاونډیانو حقوق شروع کول هغه اول سر کې امام بخاری رحمه الله باب د وصیت لګولو چې جبرئیل علیه السلام وصیت کړی چې ګاونډي سره به ښه سلوک کوي. دلته اوس حدیث کې اشاره ده که ځان نه ښه سړی جوړ نه کړي نو د الله په نسبت باندې چټي شي او بیکاره پرځئ او الله د ناراضه نه دی، بلکې الله به نه د سره حساب به د سره کوي. دا ګوره د حدیث موږ دې ته مجبوروي چې موږ به خامخا د ګاونډیانو سره څه کوو؟ احسان به ورسره کوو، ښه تعلق به ورسره ساتو. که نه ساتو ګاونډي رانه په اور کې ولاړو، ګاونډي رانه تنګ وو، نو پوه شئ چې مسله د بیا خرابه ده. حدیث کې به فایده چې سړی به کوشش کوي چې خپل ګاونډي سره خپل ملګري سره ښه اخلاق وکړي، ښه تعامل وکړي، ښه وخت ورسره تیر کړي. ملګری دی هغه هم د تا نه په تنګ نه وي. همدغه رنګې حدیث کې به همدغه اشاره او فایده ښکاره وي چې د الله په نسبت باندې غوره خلک هغه دي چې د خپلو ګاونډیانو سره وفادار وي، هغې ته تې ضرر نه رسیږي، هغې ته تې نور مشکلات نه پیښیږي. باب الجار الصالح، دا 56 نمبر باب دی د ابواب صحیحونه. په دې باب کې دا ذکر کوي چې باب د عبارت د جار ګاونډي کې صالح چې نیک وي. آیا دا نیک ګاونډي څه نعمت دی که نه دی؟ دې باب کې به دا ذکر کوي مونږ ته چې ګوره چې ګاونډي دی کله ښه د دا لوی نعمت دی. د الله نعمتونه چې دا ډېر قسمونه وي. نو یو د هغې نه د نعمتونه دلته الله حدیث کې نبي وسلم ذکر کوي. 8 نمبر حدیث عن نافع بن عبد الحارث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سعادة المرء المسلم المسكن الواسع والجار الصالح والمركب الهني. نافع بن عبد الحارث فرمای نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل من سعادة المرء د
نیکبختۍ د سړي نه یو دا هم ده المرء د سړي نه المسلم چې مسلمان وي المسکن یو څو شیان دي المسکن الواسع چې فراخه کور لري فراخه کور ته الله ورپه نصیب کړی والجار الصالح دویم په هغې کې هغه ګاونډي چې نیک وي دریم په هغې کې والمرکبو السورلي الهني چې هغه ښایسته وي او د راحت والا وي نافع ابن عبد الحارث الخزاعي دام د ابن عبد البر رحمه الله فرمای من کبار الصحابه دا د لوی صحابو نو یوم الفتح د فتح مکی په ورځ باندې د اسلام راوړیو به عمره هو په مکه باندې مشر هم ک او بعضی اهل علم ذکر کړی دي مورخین چې صحبت ته ثابت نه دی لیکن صحیح ده چې دا صحابي د صحبت ثابت د امام نووي رحمه الله فرمای والمشهور انه صحابي مشهور دا چې دا صحابي دی په مکه کې دا وفات شوی دی او د تاریخ سنه چې کوم ده هغه نه ده ثبت شوی د سره چې په کوم کال کې وفات شوی دی نو حدیث کې دا ذکر کوي چې من سعادت المرء المسلم د مسلمان د نیکبختۍ نه یو څو کارونه دي المسکن الواسع کلاو کور ستال الله پاک درکي ګورئ کلاو کور چې کوم دی دا هم د الله یو نعمت دی کنه په دې کې ستا بچي چې کوم دي په راحت کې به اوسېږي بچي به دې واده وکړي هغې به پکې ځان له کوټې جوړې کړي همدغه رنګ میلمه چې راځي د په راحت کې مشکل به ته نه وي چې هلته واوړه هلته واوړه د میلمه ځای به دې جدا وي همدغه رنګې لورګانې دي وغیره هغه به په امن کې نو همدغه رنګې دا فایده هم پکې وي چې کور تنګ وي څوک به ییني وتلو ته به ضرورت وي نو څومره چې کلاوي او ښایسته ندام د الله یو نعمت دی چې په چا باندې وکړي خو دې سره سره دا خبره هم واورئ چې سړی به ډېر مالونه په کورونو باندې بې ځایه نه مصرف کوي دومره پیسې مصرف کوي چې ستاسو حاجت د فارغ غټ کور جوړ کا خپل دغه ته وګوره چې دا زما د فاره کافي کیږي او زما د حیا د فردي د فاره ام د میلمه ام د بچو داسې بسړی دغه کې خبيزه اسراف په دې باندې ونه کی ځکه په دې باب کې نور حدیث راغلي دي چې هغه پیسې په هر خرچه باندې الله انسان ته ثواب ورکوي چې کله احتساب وکړو رضا او نیت پکې صحیح وساتي صرف په کور باندې چې کومې پیسې لګي دې من الله دغه ورکوي دا صحیح حدیث دی صحیح حدیث دی کور باندې چې کومې پیسې لګي په دې الله تعالی اجر نه درکوي ګوره دې دا مقصد نه دی چې بس داسې ګناه کې نه ښه کار کې ځان لیکن الله دې به ثواب نه درکوي نور چې خپل ځان ته حلاله ډوډۍ پیدا کړي الله به تعالی ثواب درکوي بچو له پیدا کړي مور او فلار له ښځې ته دا ټول الله په دې باندې تعالی ثواب درکوي ځان له جامې کې بچو له کې نور له چې کې خو په طریقه ولا باندې اما هر چې کور جوړي ولو که ستا د ضرورت دپاره هم دی لیکن ثواب یې نه میلاویږي وجه والله اعلم یو حکمت به په دې کې دا وي چې بېرغبتي د خلکو د مسلمانانو د کورونو سره نه وي چې لکه هر کله مسلمان ته پته ولګي چې په دې کور باندې ماته ثواب نه راکوي دا دونه پیسې په لکاو په دې کور لګوم مړه ورکه نه لګوم د ضرورت مطابق به جوړ کړم او فایده به هم پکې دا وي بل هدف او حکمت به هم پکې دا وي والله اعلم چې د مسلمان تعلق د دنیا د کورونو سره نه وي د دنیا ډول سنگار سره تعلق نه وي بلکې د آخرت سره دغه تعلق یو سوچ وي همیشه د پر آخرت سوچ مړه ورکه دا بنګله جوړول څه فایده لري پاتې کېږي رانه دونه پیسې به لګومه راځه دا په بل کار باندې ولګومه نو کېدای شي دا حکمتونه پکې والله اعلم دویم په دې کې والجار الصالح نیک ګاونډي دا هم نعمت دی همدغه رنګې والمرکب الهني او سورلي نرمه او راحت والا یعنی مثلا اس تا سره اوس نن سبا ګاډي دي ښه ګاډی الله درکړی نو ښه ګاډی چې الله دله وس درکړی ځان دپاره یې واله پیدا یو ځای راځي په ګاډي کې به ځي نیک کارونه به پکې کې بچي به یې استفاده کوي بل مسلمان به ترې خیر والي همدغه رنګې ګاډی چې کوم دی وس الله دله درکو دا هم یو نعمت دی تی په خیر کې استعمال کا یوازې بدمعشۍ کې په غلطو کارونو کې استعمال نه کې چې بیا به سره الله جل جلاله په هغې باندې حساب کوي ګورئ عزتمندو د حدیث کې دا ویلی چې من سعادت المرء المسلم د مسلمان د نیکبختۍ نه دا ده چې دا کارونه ورته ورکړی شوي نو د دې نه معلومیږي چې دا نعمت د الله یوازې دا نه دی چې موږ صرف
هغه ته نعمت وو چې د خېټه ته اچو. نن سبا زمنګ دغه دا یلکه پلانکی سړی وي خو دغه د نعمت دا د خپ عيش ماش کې د پیسې سره ډیری نه د الله جل جلاله نعمتونه قسمه قسمه دي انسان په ځان باندې نه پويږي. روغ صحت لوی نعمت د ایمان نه بعد روغ صحت چې الله درکړو دا لوی نعمت دی. دا ما ته پته نه لګي یو غریب له ورشي پیسې به سره نه ته پوس دیو کا هغه دومره غمجن چې الکه مړه د دنیا مشکلات د پسري چوتو چرآ شور زبتا ما ته زود سکس لزو چې دغه سترګې نشته هغه خواته کینو هغه چې دواړه خپې نشته چې لاسونه نشته دماغ کار نه کوي عقل کار نه کوي لونه شوی دی. نو دغه غریب ته وی چې راشته دې سره کینه رښتیا د الله په نعمتونو باندې پوه شي او شکر یې وباسي نو بیا بالته او سیله به وکي او به وي چې واقعا په باندې د الله ډیر زیات نعمتونه دي. نو غرض مې دا ده چې د الله نعمتونه یوازې په خوراک سکا کې نه دي راګیر. خوراک سکاک دا هم نعمت دی بلکې دا په ټولو کې هغه کم دی. بغیر د خوراک سکاک نه وخت زندگی تیریږي خو د ایمان نه تیریږي. ایمان لوی نعمت دی. صحت دی خوراک سکاک دی لیکن چې صحت د سره نه سترګې دي داسې نور شو. نو باید به مسله شکر وباسم. دغه رنګ اخلاق نعمت دی. حدیث کې راغلی ان الله قسم الاخلاق كما قسم الارزاق. الله جل جلاله اخلاق هم د تقسیم کړي لکه څنګه چې دا رزق تقسیم کړي دی. یو سړی به خلوق خیسته اخلاق والا به دا یو رزق د الله ته ور کړي مال به نه ور کړي اخلاق من مې چو بیني همیشه به در خاندي چې ویني هغه ساده زړه هغه بوج به کم شي غریب به خوار فار به چې ویني د لوري نه وتا ته مسکا شي په مسکا باندې شي او نستا غم ستا مشکل به تا به یو سوچ رانیولې هغه به سره ختم شي چې هغه سره یو څو خبرې وکي هغه مشکل به دي ختم کی. دا یو نعمت دی چې الله هغه ته ورکړی دی. بل ځای ته به ډېرې زیاتې پیسې ورکړي خو چې ویني نو تا باندې به هغه دنیا راتنګه کې چې تی ویني چې هغه هلته روان یې ته وایې چې زه په دې لار ته کومه لار پیدا کړم چې زه دې لار او کوم دا ویني نه به دا سړی دا ولی اخلاق بیکاره ای. د په دې وجه باندې اخلاق دا لوی نعمت دی چې موږ او تاسو په ځان کې پیدا کو. او دا چې بیا ګوره غریب هم شو بد اخلاق هم چې دا به بیخي انسان بدبخت کیږي. نو دا نعمتونه چې الله چاته ورګي. نو په دې حدیث کې به هم دا فائدہ وی چې مسلمان باندې کله دنیا فراخه شي دا نعمت وي خو په دې شرط باندې چې دا بیا په خیر کې استعمال کی که په شر کې د استعمال لبه در باندې الټا عذاب شو. ام دغه رنګي بل بدی ته اشاره چې بیا به شکر وباسي کو شکر د ویني نو به هلاکیږي. ام دغه رنګي حدیث کې نور هم ډېری زیاتې فائدې دي. باب الجار السوء باب د عبارت جار گاونډي بد کې مخکې ویل چې روغ ښه ګاونډي وسوي چې بد ګاونډي. نو اشاره به یا والله ته وی چې ځان نه خسړی جوړ کا چې ګاونډي د نه خوشاله وي داسې یو عطار د عطر والا بشانه چې بوی د نزي خوشبوی د نزي وسوي چې لکه ګوره د بد ګاونډي نه ځان وساته. باب الجار السوء دا 55 نمبر باب دی. باب د عبارت د ګاونډي السوء چې هغه بد وي بد اخلاق وي ضرر رسون کوي. عن ابي هريره قال كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من جار السوء في دار المقام فإن جار الدنيا يتحول. دا واتم نمبر حديث دي ابو هريره رضی الله عنه فرماید نبی صلی الله علیه وسلم د دعاګانو یو دعا داوا چې اللهم ای الله اني اعوذ بك ز پناه غواړم په تا باندې په الله باندې وسره فنا غواړي د شیطان نه به غواړي د غلط سړي نه به غواړي من جار سو د بد ګاونډي نه فی دار المقام فکور د آبادی دلو کې یعنی کوم ځکه چې زه وسیګم نفعه وینه زما د گاوند خواته معلومه پیدا کوي چې زما په گاوند کې څوک د کېږي دا وسیږي. ولی فإن جار الدنيا جار د گاونډي دنیا چې کوم دی تحول اولی راوړي زم بدلی بس ما تی واړه همیشه د پاره خو نه کنو بس ما نه ختم کا ما الته وته مفرده. جار الدنيا دنیا لفظ بعض اهل علم په دې باندې رد کړی چې دا لفظ صحیح نه دی بلکې البادیه راغلی دی. بل روایت کې صحیح ده چې البادیه فإن جار البادیه بادیه هغه ځای ته ویل شي سړی به کې اوسیږي او مالونه به کې ساتي وغیره. نو دا ګورئ په دې حدیث کې
پناه نبی صلی الله علیه وسلم پناه غوښتلې د هغه ګاونډي نه چې بد اخلاقه نو باید چې موږ او تاسو ادب په حدیث کې دا دی چې موږ او تاسو به د بد ګاونډي نه پناه غواړو ځکه دا لوی مشکل سړي ته جوړوي په ډېرو مشکلاتو یا به دې ته مجبوره کړي چې ته ورسره بد وکړي او ته دغه ورسره وکړي همدغه رنګې دا بل حدیث په دې باب کې ذکر کوي ابو موسی الاشعري فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لا تقوم الساعة حتى يقتل الرجل جاره قیامت به نه واقع کېږي تر هغه وخته پورې چې یقتل الرجل چې وجني به سړی جاره خپل ګاونډي و اخاه خپل ورور و اباه خپل فلار ابو موسی الاشعري رضی الله عنه لوی صحابي تیر شوی دی او د هغه چې ډېر ښکلی اواز ته ورکړی شوی داود علیه السلام اواز په شان اواز د الله پاک ورکړی ډېر یو فضایل هم لري نبی صلی الله علیه وسلم سره هم ډېر زیات پاتې شوی دی په کوفه کې دا بیا وفات څلوېښتم په مشهور قول سره دا وفات شوی دی چا ویلی چې 250 کې د دې حدیث کې دا مونږ ته ذکر کوي دا د قیامت د علامون هم ده چې ګاونډي به ګاونډي مړ کړي ډېر اوس داسې وشو یا به خپل ورور وجني او یا به فلار وجني دا ټول درې واړه واقع شوي دي خلکو خپل پلاران مړه کړي دي خلکو خپل ورونه مړه کړي دي ګاونډیان مړه کړي دي نو دا د حدیث د مخکې حدیث لپاره یو تایید ده چې ګوره د بد ګاونډي نه ځان ساته که نه ساتې ګوره چې ګاونډي بد شو حتی چې مړ به دې کړي په ناحقه خبره به د یو ډز نه پورته کړي خپل ورور به مړ کړي نه که ورور دې بدو پناه غواړه هغه هم د الله لرې کوي خپل پلار هم وجني تا به څه اسره وکړي نو په دې وجه باندې باید چې موږ دا دعاګانې د الله نه کوو لکه څنګه چې نبي صلی الله علیه وسلم دا دعاګانې کړي دي هذا وبالله تعالی التوفیق والله اعلم